ما وسط فیصله دا دلته نور څوک نشته وایا ادبار ګور په ماشه کې شوی دی ادبار ګورم لکه چې ضرور په سر پیسو خستو ته تیار دی او او اغا و چې میم زرما او ټوله زما داسې دی تا ته هم سدی دا دا زما اوقات मनैल भाई जान अस्सलाम वालेकुम जमा एंटी डेरा परेशान दा पस्तर को की गटी गटी उखकी जीना जी او چې ریکارډینګ هم ختم شي زرته زره به ځان دلته را ورسوي اوس ګوره زما د اداکارې کمال زما میسي ډیلیټ نه کی زه به ګورم دا ته چرته تللی وې ته کوم ځای نه رالی د یو بل دوزخ نه رالم باچا جی دا تا د ځانه څه جوړ کړی دا ولې دا ولی جواب کله کله ډیر ګران شي بچا جی اوس سر ته دا نشم ویلی چې دا ولی زوان خو د خیره را ورسېدو زوان را ورسېد خو ډیر ګډوډ دی شینا دا راته وایي چې دتا کوم ځای پرخه بچا جی ما خو تاسو ته ویلو امان آباد کې رانه کوشو دومره پتنګ کو سو راغه زه ته راغم بچا خیر خو دې تا ته ما سوز لویلی چې مدل ته سوکرا ولا دل او مده ځان سره بار ګرځوا بچا جی بیا به خیال کوم بیا برانه بهر لاړ نشي ورشه چا په اوس کا خدای بچا جی وده بلا بچیا امیر شاہ خپل عزت لپاره سچ ته غواړي از تا لږ کو ګورا څوک دنه خبر نشي او قدر نه ده چې هغه تم څو نه وي بالکل وده بلا بچیا مبارک شاہ بی بی جان ماں ٹولا کسا اکڑا مور جان تک ٹولا کسا ہوگا دے تو ہم زما کسا اکڑے زما انداز زما مزاج ہر سور تو ہے وائی وائی دا حسن دے دی کور ٹول نہ کشر خوب او زمون دا سر تاج دے او دے چی دلتا ہم ور کئی کنا
نو ته بدل تنه راځي ٹھیک شو حاجی زه حسن ته ورشه زه خیالو د کور په کار خو یو ٹھیک شو بختو بختو تا کانه وکړي د بختو نه بخ بیبی او د خدمتګار نه د کور مالیکا خیالو ترو ته بیا بیا مالب بیا بیا مالب په غرونه سره کې زه تا نه مبارکې لراغلم کید بار ګل خبر شن نو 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 سو ما سره د چا سره کار دی بختو بیبی پرو آیا پرو چی بیبی شوی نو خبرې دې بدل شوی ته مال تکلیف سره راکې مال تیر شوی چون سره را یادې ما دا وی کید بار ګل خبر شو نو لکه د مشبر پس منګولی مروړي چلو هغه دا پس ډیر ارمان کوي خو تو کړي لاړې خو لیل نه راځي ما کا ما سره تاسو خبرې دا غنو مال ما اخلا ما هغه ته هیڅ نه دی ویلي مې خو لمې دې ماته شي ک اوف مې وکړل ورشه میلمانه راغلی دی بی بی جان دی غواړي خجی دا جاری ولی نا جاړم خو نا کین یو ته پوسو کا خیالو ته پیژنې د دې خزي انداز ماته ډیر مشکوک ښکاری او ته حسن نه ده خوخه او د ټول کور د هر چا ته پوسونه کوي ما ته هم بار بار دا وایي چې حسن ټول د بختو په شان دی ولی خوبان هغه ته ما وایي چې حسن زما د حسن به ته یې سم وایا ته دومره یاریږي ولی د بابا په حواله حسن زما ماشوم رور دی او ته زموږ مور زما مطلب دی چې خیالو ته به هر ګر زنده ښځه ده د کور حل ورته مه وایه اوکې ټیک شو ستاسو حکم په سر سترګو لیټل ماما تازه چې میک اپ دلته فریش کړه میلمانه راغلی منان منان منانو منان منانو منان منانو منان लेवन मीना लिदले चरतनव दजकन मड़ेगम दजकन मड़ेगम मदास गरसने मीना लिदले चरतनव दजकन मड़ेगम दजकन मड़ेगम दास आई नौ माँ के चाकत लेनू जपात शुम हैरान माँ जात द चास्तर गो के रिख्तिया कत लेनू जपात शुम हैरान खेरों के में ईमान तप दुआ कत लेनू زپات شوم حیران مدومر دخانه مینال دل چرتن و دازکان مڑیگم دازکان مڑیگم مداس لیون مینال دل چرتن و دازکان مڑیگم دازکان مڑیگم Thank you.
मनान तो कॉल वाले ना पिक के पकाल नेम पूछे मनान स्ता आवाज वाले परेशान है हस समा पर ख्याल स्ता द ड्रामी सीनो ना डेर डेर ट्रेजिक दी तो हो सो मुमाग मूड के है मनान खबर ही कॉल ना गवाड़े देर खबर कोल वार देर से आते हो नो नो खुसा छे मखबा मखकीनो ये अबल तम खा मखकीनो सब बताए उदास से जेता रहा मनान मनान
شینشاه دا دا پتا څه شي ویدیو لے ونی شوی ام بی بی جان تاسو منانو پیجنې سوک دې منانو منان درته یادو تاسو ته پته ده چې هغه څوک دی صرف په پردو جامو کې تاسو هغه کشمالی یو دروغجن لیدلی وو زلی ونی کېږم بی بی جان راځه ما سره د کشمال کور ته ما بوزه چې ورور ته د خور کور معلوم نه وي داسې رشتې څوک کوي بی بی جان راځه ما سره شینشاه هغه دلته نشته دا واخلا زما وعده وعده بلا بچیا بچا جی خپل وعده پوره وخته بچا جی دا والا خپل امانت بچا جی ستا په امانت کې به یو زره خیانت نه بس دا هر سستا پلاس کی دی زما سودا بچا جی تا سرا وا تا ل موبایل درو سی دو مال پیسے بچا جی یو خبر رب لکوں دا سودا استا ملکیت دی استا خو خلا چې هر سونه گرانه خرصول شي ستا کار دی ادوار ګوره زه په هغه جرګمارو کې نه یم چې جرګې خرڅوم نه نه بچا جی دا خو ستا حق دی تا زه پوره نه یم پېژندلې بچا جی یا بچا جی تا به څوک نه پېژنې چې ما پېژندلې نه وې دا موبایل ما نه چا دومره په اسانه نه شو اخیستی خو چې زما لاس له راغې نو اوس ورته سودا مو وایه بارگولا ما ته د بارګینی په نظر مه ګوره بچا جی بچا جی ته جوړ خفه شوې خفه نه ما خوسې خپل وضاحت مې درته کو بارگولا ستا په بارګین کې هر څه سودا ویلې کی دا موبایل به ستا په خیال سودا وي خو زما د پاره زما د یار عزت دی بچا جی ستا اختیار دی ما خواست یو خبره وکړه بچا جی کینه تشریف کېده زما خو لا نیم کار پاتې دی وایه بچا جی تا سره زما ړومبۍ واده خو سرته ورسېده اوس تا نه زه یو بل اجازت غواړم ځکه چې ترمنځ خو ته زما ضرور د قتل فیصله وشي خ خ خ بچا جی اوس ترمنځ ته راغلې کله ما خو ټول عمر دا لوبې کړې وي خو دا راته ووایه چې تاسو امیر شاه سره پټه جرګه کړې ده بچا جی اصلي مدعي خو زه یم ګوره رور خو زما قتل شوی دی هغه تاوان به څه راوړم ډېره مهرباني
بخبخه خوبان مکش مال خیال ساتا زبهاریم گل کشمال سنگه دا مولان خان بس دا قیامت کمون تیر شو گل ما سو زلا شنشا دا کور رازونا من کلو خوتا نمانا ما سکڑے دوران خان زخو دا کشمال او دا شنشا خوریم خلق دا اولاد مبی کری دی طول عمر میں داغی زدونا او نازونا اوڑی دی زدونا او نازونا جا ممتا بھی گل ماتا چه باچا سے ویلو آگا ٹھیکو باچا سے وی باچا داوے چه شہنشاہ دماغی مریض دے نا دوران خان سما روتا لی ونے مو آیا نو آگا چه خپل خور سر سوکلن سبا آگا دا دغکور هر بنده سر امدا سکولی شی تا بس سکی گیو شین چه اصلا سوکو رو با داغه دا علاج سو من دو بسو کم خوص اس کشمال گل داکتر سو گئی ها دوران خان سو هم چه کشمال بیارا بازی سماد کشمال علاج جی ہر چرت بھی ہوگا زما ٹول مال دولت واخلا خو زما کشمال بچکا زما کشمال تو یہ ہو سے لکھئے گا ما گل زبا ڈاکٹر سر پخپل ہوئی نم بیا کور تم لاړ شه بخ بی بیو آسان یوازی دی وایا کنا سولی خاموشی
ډیر زیاتې دي کړې اول دې د اوخه بي عزتي وکړه بیا دې په خور حمله وکړه ویم چې دواړه مړه کوم باچا دواړه دا ولې ته پاگل شوی خو نه یې ما چې د خپل عزت لپاره یو قتل کړی دی نو بل بل هم کولی شم تا چې کوم قتل کړی ستا په ځای هر څوک نوم داسې بیا کوه خو دا راته ووایه چې ته خپله خور او خپله اوخه پسه وژنې د هغې جرم څه دی په دې چې هغوی په خپله خوښه واده کړې د خوښې په واده کې چې کومه خبره ده یو ورور به دا برداشت کړي نو ستا په دې زړه کې چې کوم خواهش دی یو پلار به دا برداشت کړي ما د هغه پلار عزت ګټلی دی خو د هغې په بدل کې چې ته څه غواړې دوران خان به هغې ته څه وایي هغه هېڅ نه شي ویلې هېڅ نه بل جرم له جوازونه مګور شنشا دوران خان خاموشه ته بل سمو آیا پدې سړی کې یو شور غلې ده تک د خپل خور د پاره دومره حد تک لېشي دا غم د خپل لور د پاره هر څه کولې شي خوشحالم انسان کا تلکل سمر گران کار دے گنا گناہ ہم دا گنا نو دا یو انسان بیا بل انسان ولی وجنی یا لکا سنا سکول گاڑی پس را گلی شاو بچی نا وقت را شاو ما پاپ کا شاو بچی رازی تاسو ناشتا نا بخت بی بی ته لکه چې اوس هم د ځان نه پښتو جدا کولی نه شې په ما ډېره ناشنا لګي چې تاسو ماته بخت بی بی وایې یا چې حسن ماته ممه وایي نو زه یارېږم ولې یاره ده څه نه نه اسې بخت بی بی ستا دا یاره زما شک پیدا کی جی نه نه شک صدا سے نه خو زما سوسوم چی تازا سن په حوالا پزل کی اولوی طوفان پټ کړی دی بخ بی بی اس ټولی یاری ختم کا هاو نشته داسې څه یاره خو د حسن سوالات څه ډېر عجیبه وي حسن څه وایي د کشمال واقعه د هغه په وړاندې شوې ده په هغې ډېر اثرات دي د شهنشاه په هکله د هغه وینا څه عجیبه غوندې ده هغه وایي چې شهنشاه مامو پاگل دی صحیح وایي دوران خان زه تاسو ته یو خبره وایم خو تاسو به چاته وایئ نه
د خوبان رشتہ شنشا لمه ورکوي بی بی جان تم موایا تا غیر اور دکنا تا دا خبر څنګه وکړه دا نوم وبان سره چا یاد کړی دی تاسو چې په کومه ورځ کور کې نه وې او بی بی جان هم د کشمال کرا تللی و نو شنشا دلته راغلو هغه سید کو چې زه د خوبان سره ملاوېږم چې ما منی کو نو ما ته غوسه شو ما ته یې ویل چې خوبان زما په نوم بس چپ چپ خوبان سره چې دا نوم وارم نو ما له ډېر تکلیف راکړی بیخي تکلیف زمد جون پسر دے زمد جون پسر دے تلمبو باران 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 مر بند وریگی خوشبو باران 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 باران